پاٹائی صوبائی جنرل سیکرٹری سردار حسین بابر دا ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال ڈگر دورہ وکڑا پدے موقع دا حقوی سرا دا پاٹائی ضلعی جنرل سیکرٹری شجاعت علی خان سابق امیدوار قومی اسمبلی حاجی روح خان اطلاعات سیکرٹری انور شیر خان دا حلقہ پی کے پی صدر افسر خان دا تحصیلی گادری جنرل سیکرٹری دلپروز خان اور دا پاٹائی خود وخیل مشر نور ولی خان ہم موجود ہوں پدے موقع صوبائی مشر دا ہسپتال کے قائم کرے شوے آئسولیشن وارڈ دورہ وکڑا اور دا ہسپتال دا ایم ایس پیرامیڈکس اور پڈیوٹائی موجود ڈاکٹرانو ورتا دا شوی انتظامات پہ حوالہ بریفنگ ورکڑو او وے ویل چے زمنگ سرا پہ ہسپتال کے دا یوسل دیرش مریضانو دا کٹنو انتظاماتو دا پارا گنجائش موجود دے پدے وقت کے زمنگ سرا پہ آئسولیشن وارڈ کے دو مریضان داخل دی چہ دا ہوئی حالت بہترے طرف تا روان دی سردار حسین بابک دا تفصیلی معائنے نہ ورستو دا خبریالو سرا خبرو کی حکومتی انتظاماتو او عوام تا ریلیف اور کولو باندھی ٹکو نہ وکڑو او وے وے سیشن یا خاص کرن دا ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال لے دا غی دا ایم ایس سیب دا ٹولو ڈاکٹرانو نرسنگ سٹاف چھ دے پیرامیڈیکل سٹاف چھ دے ایون دا چھ دا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ تر کلاس فور پورے دا والنا رجن خمون آفیشل سٹیٹمنٹ دا عوامی نیشنل پارٹائی جاری کرے دے چھ پدی علمی وبا کے ٹول ایڈمنسٹریشن دا ہری ضلعے اور بیا پہ خصوصی تو کا ہیلتھ سر ریلیٹڈ چھ سورے امپلائیز دی چھ دے سورے دا ڈیووشن سرا سورے دا کمٹمنٹ سرا آ اور سورا پہ دلچسپی باندھے دا خدمت روان کرے دا حقیقت دار چھ پدی کے خوشی سوکھ اچال دا بخل نکارا غستل نے دی پکار رو دا عوامی نیشنل پارٹائی دا ذمہ دار پہ حیث باندھے دا اپریشیٹ کوم اور دا تم اتنا کوم ان شاء اللہ چی اللہ جو کہ دا وبا زر رالنڈ شی اور دا ختم شی اور چکم استڑی دئی راؤنڈ دی کلاک روانہ کرے دا نو حقیقت دار چی دا ٹول اولس ڈاکٹرانو تا اور دا ہیلتھ سٹاف تا سلام کئی تو عوامی نیشنل پارٹی ہوم دے ٹول سٹاف تا سلام کئی ظاہر خبر ہے چی بیا دا دس یو مشکل دے چپدے کے دار چا خپل خپل ذمہ داری دا دا اولس خپل ذمہ داری دا دا ایڈمنسٹریشن خپل ذمہ داری دا او بیا دا حکومت خپل ذمہ داری دا زج ورتا گورم پتیر شلو رزو کی پنجیش تو رزو کی اولس خو ظاہر خبر دا حکومت دا ہدایات مطابق او دا ایڈمنسٹریشن دا ہدایات مطابق چھ پکم لکی بازارون بندول پکارو غبندی خلق دا کورون نروزی تر سورا حد پوری چھ اختیار کے دیشی نو آغا اختیار دا اولس دا طرف نا زدہ گنم چھ روانم دے او د ولس نمنګ تمام کو چې دا وبا دا سیده چې دا یو انسان نه بل انسان ته لګي دا احتیاط به موږ تر هغه پوری جاری ساتو چې تر څو پوری دا وبا یا دا وطن چې د دی وبا نه په مکمل توګه باندې پاک شوی نی او صفا شوی نی د ولس نه خو به دغه تمه کو ګور دلته ظاهره خبره دا وخت د تنقید نه دی خو دا ډیره د افسوس خبره ده دا ډیره د افسوس خبره ده چې بیا انسان وګوري چې ترجیحات څه دي دا چې دا دور لوی امتحان راغی نو د ولس یو یو دا یعنی ټول ولس په دې خبره پوه شي چې په دې ملک کې ترجیحات څه دي پرایورټیز څه دي پرایورټیز زمونږ هسپتال نه دی پاتې شوی پرایورټیز زمونږ هیلتھ کیئر نه دی پاتې شوی پرایورټیز زمونږ په هیومنز باندې یا په انسانانو باندې پیسې لګول نه دی پاتې شوی او هم دغه وجه ده چې بیا که پیرامیډیکل سټاف لکه زه چې د بنیر دغه سترې تاڼۍ نه ګورم تر هغه کړاکړه پورې ځکه چې منگ را دن نکی گو نو منگ تا اگر ڈیوائس نیسے لے چلے کمنگ لے ٹیمپریچر راؤنڈ دکھلا گئی اولال دی دا سی پار سینٹر کی اولال دی چکم انٹری پوائنٹس دی پاگی باندی اولال دی نم یعنی کہ دا میڈیکل سٹاف دا پار چکم پریکاشنری میئرز دی دا دا طبی آلات چوہ دتا سو آئے کہ دا ماسک دے یار دی پجبہ کی چکا گاؤن دے نور چکم سیزنو دی چاگا ما تا دا ریاست دا طرف نا یا دا حکومت دا طرف نا ندی ملاو دا دیر دا افسوس خبر دا هم د هیلت امپلایز په خپل کانټریبیوشن باندې دا سیزونه یا برابرۍ او یا خو سره شته نه یا کوم راشو آیسولیشن سنټر ته وګورو او دا خبره زکه کوم چې د این پی په دور کې کله آپات رالو نو موږ ډیولپمنٹ فنڈ چې دی ډیولپمنٹ پروسیس چې دا موږ فریز کو دا موږ منجمد کو ټول پیسې موږ هغه پتونو ته ډایورټ کړه دا که د ریلیف په شکل کې وا دا که د ریهیبیلیټیشن په شکل کې وا او که دا بیا د ریکنسټرکشن په شکل کې وا نن پکار دار چې حکومت ته لوی مشکل ټول ولس ته مخامخ دی ولس لګیا دی کوي چندیم کوي غریبانو سره مرستیم کوي افراد سوسایټیز پولیټیکل پارټیز
این جی اوز مخیر حضرات ماسکون ہم تقسیم آئی سینیٹائزر ہم تقسیم آئی صابن ہم تقسیم آئی راشن ہم خلق الور کی خوبدی ٹول عمل کی نہ پر میڈیکل فیسیلیٹیشن کی اور نہ پر ریلیف ایکٹیویٹیز کی حکومت ما تک کم از کم پر نظر نہ ناراضی آیا زندن پر بنیر ضلع کی الاڑ ماں بنیر ضلع تا اکاؤنٹ فور تا لاتر نہ پوری یوان نظر آگلے دادے ان پی ذکر چماؤں کو 25,000 روپے منگ پر ہیڈ ورکو لے پاگا آفت کے پر ہیڈ اور پاگے کی داسی مو پچی یو یو کور کے وہ پندل لسو کسانو 25,000 پر ہیڈ اگستے دو وطن کارڈ پر شکل کے منگ 60,000 پر فیملیز ورکو لے فوڈ آئیٹمز ز پر گارنٹائی سر دا خبر کوم چھ زما دا پروگرام ٹول خلق گوری غریبانان خلقو دا یو یو کال دا پارا راشن سٹاک کڑے وے نان فوڈ آئیٹمز دا ٹول دنیا راگی خبری گوا دا بیا بیا منگ دا حکومت نا دا مطالبہ کو چھ پا دے ایمرجنسی کی پا دے وبا کی پا دے سخ وقت کی ڈیولپمنٹ پروسیس چھے دا فریز کی ہر ضلع لا فنڈ ور کی چکم آئسولیشن سینٹرز جوڑ شوی دی کم کوارنٹائن سینٹرز جوڑ شوی دی یا چکم اکویپمنٹ دی یا چکم ریلیف تے یا مثال دتا مثال لرکم چھے او کلے تے لاک ڈاؤن کی اگر خوب دا حکومت پا ہدایت باندی عمل کی ان پا دغا کلی کی پسونو دا سی خلقی چی اگر دیان ماری اگر سار روزی پا بازار کی گاڑائی لگئی یا با پا کوڑی کئی یا با نایانی ما خام با بچول پیسی اوڑی یا با درزیانی یا با ورکنگ کلاس آگر خلقی سکل چی اگر روزانہ گٹی اور روزانہ بچول اوڑ کئی چی ناگا کلی بلاک شو ناگا کلی دن نکی ناستو دا دا حکومت ذمہ داری جوڑی گی چی پا ہنگامی جنگی بنیادونو باندے دے خلقو تا ریلیف ملاو شکور دا دا خبر چی بیا بیا ریپیٹ لیکوم ود ڈیو اپالوجی چھ ذکر ٹیسائز کوم نہ پدی وقت خپل ذمہ داری من کو نندارے پا میدان ولاڑیو خلق موٹیویٹ کو چھ کم ہدایت دے ایڈمنسٹریشن دا حکومت دے طرف نراضی نہ خلقو تا بیا بیا غا بیانو او درخواست ورتم کو چھ پاگی باندی عملو کی خو دل تا اس حکومت چھ دے اگا پاگا شکل باندی بالکل پا نظر نہ لگی نراضی پکاردار چھ حکومت دا مسئلہ دو حکومتی وسائلو دو حکومتی ذرائعو تر حد پورے سور لائٹ اغستی دا نو زما دا خیال چی دا دا عوامو پو دی تشویش کی نور اضافہ چی دا دا دو حکومت دا غیر سنجیدگی او دا غیر ذمہ داری چی دا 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 تشویش کی پورا زما دا خیال لے چی یو خو پا دی وقت کی پراپیگنڈا دیر لوی اثر کئی دا که زما خلاف تا دا که زمان دا پاٹای خلاف تا سپوز یا دا حکومت خلاف تا زما دا خیال لے چی چونکی گورا پو انٹریکشن باندھے یو علاقے نہ بل علاقے ترا تگو دا مرض دا سیدھے دا ڈاکٹران دا وینا دا ہدایت مطابق سیدھا دا یو انسان نہ بل انسان تلگی دا کا کاروباری دی دا کا تبلیغ تتلے دے ہو چی دلری علاقے نہ بل علاقے ترازی تو خام خواہ چیکم سمٹمز دی دا چیکم سکریننگ سینٹرز دی دا وہ تلگی دلی دی والتا ہے سکریننگ کی گی نو بیا آئسولیشن سینٹر کے دغی ساتل چی دی یا کوارنٹائن سینٹر کے دغی ساتل چی دی دا ضروری دی نو زما ودا ریکویسٹ چ کم از کم دا رنگ منگ ورنکو چ خدای مکا یو عمل د چا یو سیکشن خلاف روان دے یار چا خلاف روان دے بہرحال اختیار تر چالم پکار دے چار سڑے منگے اختیار کو پنن وق کی دا ٹول نہ لو یخی گڑا لو یخی گڑا خیگڑا زان سرا انسانیت سرا غدا دا چ منگ پل ایکٹیویٹیز چ دی منگ پل میل جول جول چ دے یا دا انٹریکشن چ دے پدی کے منگ ڈیر زیاد کمیرا ولو او یا کم ممکن نہیں چ پ مکمل تو گبانی دا ختم کو. Thank you.